السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دې کې سیرو او جوړ بیاسته نن دا لیکچر دی چې ډیس ډاټ ډوز ډیز کوم ځای کې استعمالیږي مختلف معناګانې لري. نو دا دې کې تر پایه پورې وګورئ. ډیس از ا کلاک دا یو ساعت. ډټ از ا بیلون هغه یو پخوانی ده لرې ده. These are clocks دا ساعتونه دي. These are clocks. Those are balloons هغه پخوانی دي هغه پخوانی دي. This mobile is old دا موبایل زوړ ده. That mobile is new هغه موبایل نوی ده. This is my cap دا زما خولۍ. That is my cup هغه زما ګیلاس ده. This pen works fine دا قلم صحیح کار کوي. That shoe is expensive هغه بوټونه قیمته دي. This is a sock دا یو جرابه ده. These are socks دا جرابې دي. That is a spoon هغه یوه کاشوغه ده. That is a spoon. Those are many spoons هغه ډېرې زیاتې کاشوغې دي. د نن ورځې سهار ټي وي پرته له شپې نه. This morning نن سهار. This evening نن ماښام پرته نه له شپې نه. This evening نن ماښام. This night نسو ویلی tonight نن شپه. This week دې هفته کې. This month دا میاشت. This year دا کال. I will meet you this evening زه تاسو نن ماښام ملاویږم. I am on leave all this week زه په دې هفته کې په چوټۍ یم. I will buy car this month په دې میاشت کې زه موټر اخلم. ډټ مطلب د تیر حالت استعمالوي. مطلب ډټ ویک هغه هفته. ډټ منټ هغه میاشت. ډټ ییر هغه کال. I was in New York in 2010. I learned English that year. زه په 2010 کال په نیویارک کې په هغه کال ما انګلیش زده کړ. I came home late that night. زه هغه شپه ناوخته کور ته راغلم. I started my business that year. ما په کال بزنس شروع کړ. This موږ هلته استعمالوو چې مطلب په دې موسم کې غږیږي. مطلب دې this summer په دې سپرلي په دې هلته کې مطلب this winter په دې ژمي کې. د this او that نور مطلب زده کوي. مطلب this time په دې وخت باندې. I caught you this time دې پرې مې ته ونیولې. I am forgiving you this time دې پرې ته مې ته معاف کړې. That time هغه وخت. I was very tired at that time زه هغه وخت ډېر ستړی وم. Where were you at that time هغه وخت ته چیرته وې. This day مطلب نن ورځ. Today هم ورته ویلی چې خو بعضې سینټنس کې په this day چې ووایي ډېر صحیح راځي. Today صحیح نه راځي. What are you doing this day نن سبا ته څه شی کوې. I am busy this day په دې ورځو کې زه مصروف یم. مخکې ځو ډټ دی هغه ورځ. I can't forget that day ما هغه ورځ له یاده نه وځي. I wish those days come back کاشکې هغه ورځ بېرته راشي. Can you come that day ته کولی شې په هغه ورځ بیا راشې. I like this movie زما دا فلم خوښ شو. I like that movie as well زما هغه فلم هم خوښ شو. I'm waiting for that movie زه هغه فلم ته انتظار کوم. I like this girl زما د نجلۍ خوښي. This is my mother دا زما مور ده. Is that Ahmad هغه احمد ده. Is that your father هغه ستا پلار ده. کله چې ما موبایل کې غږیږي که نه مطلب هغه شخص یا پوښتنه وکړي څوک دی که نه. This is Ahmad دا احمد یم.
احمد خبر کله بعضې وخت کې موبایل کې اواز راسي که نه نو موږ پوښتنه کوو چې هو از ډیس هو از ډټ هم ویلی شو هو از ډټ هغه څوک دی هو از ډټ ډس منچ ډس منچ هغه چې ته وایي مطلب مقدار کمې کم مقدار کم کوانټیټي باندې که نه مطلب ډس منچ استعمالولی سي او ډټ منچ چې هغه یې زیات مقدار یې زیات تعداد نه زیات just give me this much of water ما ته صرف لږ اوبه راکړه احمد it is that much of sugar احمد ډیره زیاته بوره خوري I have that much of work ما ډیر زیات کار ده I know that you are 30 زما ته پته ته 30 کلو یې Is it true that you are going to Kabul دا رښتیا ده ته کابل ته ځې He told me that he will come today هغه ما ته ویلې چې اوس راځي